السلام علیکم ګرانو کتونکو دا د چمن کوټې ترمیان دغه ټرین چلیږي چې دې ته د چمن کوټې پسنجر ویل کېږي. په دې کې د چمن څخه مسافر ځي کوټ ته او د کوټ څخه چمن ته راځي. دغه ټرین د روزانه په بنیاد باندې د کوټ څخه راوځي چمن ته او ماپښین د خوا بېرته دغه ټرین کوټ ته وځي. په دې کې اکثره هغه مسافر ځي چې کوم څوک ناجوړه وي یا په کښې موټرانو کې سفر نشي کولی. ټرین چې کوم دی دا د تقریبا د دې سفر د سرور څخه بیا د سروریم غاټو پورې دی. د دې سفر چې دی هغه ډېر زیات آرامده دی. د دې ټرانسپورټ دی تر نورو موټرانو ډېر زیات کم دی.